د ځمکې د سر اوبو د مدیریت په موخه د اتمې ناحیې اړوند کانالونو او لښتیو څخه چې د موسمي روغتونو پر مهال د اضافي توکو او نورو کثافاتو له امله بند شوي وو، د کثافاتو او خاورو راایستلو او پاکولو چارې پیل شوې. چې تقریبا شل ورځې په دې ځای کې کار کړی دی، واقعیت دا ځای د کلونو راهیسې د کثافاتو څخه ډک و. حتی ځینې ځایونه اوبه رفت آمد یې بند کړی و، نو په دغه خاطر باندې نن دغه ځای مکمل پاک شو. له بل لوري د یو شمېر ښاریانو بې پروایي هم د دې سبب ګرځېدلې ده چې لښتي او کانالونه بند شي. د یادونې وړ ده چې د کانالونو او لښتیو بیرته پاکولو په برخه کې د کابل ښار ولایت ګڼ شمېر ماشینري او بشري سرچینې مصروف کیږي.